الحمد لله الذي دبر الدبور وصرف الأمور وقدر المقدور ويسر الماسور وعلم حوابس الصدور يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده والصلاة والسلام على رسول الرحمة نبي السلام إمام الهدى صاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في التوراة والإنجيل والقرآن الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به غمه وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ القرآن نزرا متي ببصره ما دام في الدنيا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ختم القرآن فله دعوة مستجابة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشهيد يتمنى في الآخرة أن يرد إلى الدنيا ليقتل مرة أخرى لعزم ما يراه من ثواب الشهادة وإن الشهداء يتمنون في الآخرة لو كانوا علماء لما يرونه من علو درجة العلماء أو كما قال عليه الصلاة والسلام. درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زما محترم مسلمانانو ډیر مبارک مجلس دی. زمونږ استاد دی مجلس ته دراتلو نسبت د الله کتاب دی، د الله کلام دی او د حضور اقدس صلی الله علیه وسلم غټه معجزه ده. تقریبا اتیاو ماشومانو د قرآن شریف ختمونه کړي دي، چا په ناظره او څوک د قرآن حافظان جوړ شوي دي. دنه په کور کې بناتو د قرآن شریف ختمونه کړي دي. ډیر مبارک مجلس دی. کله چې یو بنده قرآن ختم کی صلی علیه عند ختمه 60,000 ملک، دغه کس د پاره 70,000 فرشتي د بخنې دعا غواړي. او کم مجلس کې قرآن ختم شي الله 4,000 فرشتي راولېږي او هغه فرشتو ته الله حکم وکړي د مجلس کې څوک کم سوال کوي کم دعا کوي تاسو په امین وایي. نو فرشتي چې ستا په دعا باندې امین وایي دا دعا دی یقیني قبلېږي د الله دربار کې. او بل برکت د دې امین دادی فمن وافق تامینه ولا تامین الملائکه غفر له ما تقدم من ذنبه. د چا امین چې د فرشتو د امین سره یوځای شو مخکینی ټول ګناهونه ورته الله معاف کړي. من ختم القرآن فله دعوة مستجابه. چا قرآن ختم کړه داغه هر دعا قبلېږي. دا مجلس ته دعاګانو د قبلېدو مجلس دی او دې مجلس کې بس تاسو په دعا باندې فرشتي امین وي او دې وخت کې تاسو د پاره پاسمانونو کې 70,000 فرشتي د بخنې دعا غواړي. او مبارک مجلس ته نسبتاً د الله کتاب او د الله قرآن دی. ما من قوم اجتمعوا يذكرون الله عز وجل، کم قوم چې د الله په یاد د الله په کتاب د الله په کلام را جمع شي ولا يريدون بذلك الا وجهه،
د ټولو مقصود د الله رضای. الله دې مجلس تزم پدې کې شرکت کوم، پدې کې ناشته کوم، پدې کې قال الله قال الرسول اورم. الله خالص تا د رضا د پارزم. الا ناداهم مناد من السماء، مجلس به ختم شي د اسمان نه به اعلان وشي ان قوموا مغفورا لكم، پاسه پداسه حالت کې تاسو ټول او بخلې شوي. قد بدلت سیئاتکم حسنات، تاسو ټول ګناهونه په نیکو بدل شو. دا د دې مجلس فائدہ او برکت دی او د دې قاری صاحب تاسو سره احسان دی چې داسې مجلس درته جوړ ک چې تاسو په ټول کلی باندې علاقه باندې پچم گاون باندې په محله باندې د رحمتونو باران وشو او محلی تم فرشتي رالی او فرشتي بس تاسو په دعاګانو باندې امين وي. زما محترمو دا قران دا د الله کتاب دی، د الله کلام دی. ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم، قرآن بدی نیغ اللہ ترسی، قرآن بدی جنت ترسی، قرآن بدی منزل مقصود ترسی. ہادی نہ ملے گا تجھے قرآن سے بہتر، ہادی نہ ملے گا تجھے قرآن سے بہتر، گمراہ نہ ملے گا تجھے شیطان سے بدتر. جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنہ افہام الرجال، طول علمون پا قرآن کے را جمع دی. افسوس نند انسانانو ذہنونا دا قرآن دا تعلیم نا قاصر دی. اکثر خلق پا قرآن بانی پیگی نا پا معاشرہ کے ڈیرو خلقو خو قرآن شریف ویلی ندی او چې قرآن تا پوس دیو کہ قرآن دی ولی ندی ویلی یہ رجی زما جبل والا دا پا قرآن بانی نروڑی. د دنیا دا سمر گران گران کارون هم زدکل، درزیتوب هم زدکل، ترکانی هم زدکل، لواری هم زدکل، دکانداری هم زدکل، زمیداری هم زدکل، ڈاکٹری هم زدکل، انجینیری هم زدکل او قرآن تم جبل والا دا. اللہ قرآن کی فرمائی ومن آرد عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا، چاہ دا قرآن نہ ڈڑو کر زندگی بے لنڈ و تنگ کم. ونحشره يوم القيامة أعمى، قبر نرا پاسی رون برا پاسی. قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا، اللہ زما سترگی بھی نظر میں لگی دا رون دی ولی را پاسولم. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. قرآن می دنیا تا در لے گلیو پا دی سترگو دی قرآن تاو نکتل. دا سترگی خما قرآن لدر کری، سترگی دا اللہ نعمت تی، جب دا اللہ نعمت تی، پا دی سترگو بانی قرآن تاو گورو، پا دی جب بانی دا قرآن پاک تلاوت کو. ذکر قرآن دا دا اللہ خبری دی، دا دا اللہ کلام دی. علی رضی اللہ عنہ فرمائل کستا زرد آگواری چه ما سر دی اللہ خبریو کی دا قرآن شریف تلاوت کوا او کستا زرد آگواری چه زد اللہ سر خبریو کم نو منش کوا. المسلی یناجی ربہو، منش کون کی دا اللہ دا ذات سر پٹی پٹی خبری کی. چام قرآن ندی ویلی توبو باسو قرآن شروع کا لباتا قیدہ شروع کو او دی کی شرم نہ محسوس ہو. پا دی دور کی دا علماء کرام دا مدرسی دا بنینو دا بناتو او دا دا قرآن بہترین کاریان او دی دور کی میو کس قرآنو نویل زما جبل والا دا خبری خودر تزر کے شیطان اچھی. نو قرآن پا نازیرہ بانی ہوئی او بے روزانہ دا قرآن تلاوت کو. من قرأ القرآن نظرا متی ببصره ما دام فی الدنیا، کم کس چی دا قرآن پا کتو سر روزانہ تلاوت کی مرگ پوری دسترگو نظر بے نخرابی. نو قرآن با تلاوت کو دا زان لعادت جوڑ کو او خپلو بچوں کی یو بچے کم از کم عالم و حافظ جوڑ کو. مفتی زین العابدین صاحب زمان دا تبلیغ و مشر تیر شوی دی، اللہ دی قبر دا نور نڈک کی. اغب فرمائل کم پلار چی دا خپلی محلی امام خوخ دی، مدرسے خوخ دا، طالبانی خوخ دی، عالمانی خوخ دی، قاریانی خوخ دی، حافظانی خوخ دی، قرآن حدیث سر امین دا. ندی پلار پا بچوں کی نوسوں کی کروسوں کی پسوسو پشت کی بالایمان حافظان اللہ پیدا کی. او دا کم پلار چی دا خپلی محلی امام بدیشی، مدرسی بدیشی، قاریانی بدیشی، حافظانی بدیشی، طالبانی بدیشی او دی خلقو سر دزرن مینہ نشتا. دی بغواری چی زما بچوں کی دی حافظ عالم پیدا شی اور صرف بچی نہ بلکہ دا پسوسو پشت کی حافظ عالم نے پیدا کی. دا کم پلار پیسہ چی پا مدرسہ لگی، پا عالمانو لگی، طالبانو لگی، دا خپلی محلی پا امام لگی، پا قرآن و حدیث لگی، دا اللہ پا دین لگی او دا اللہ پا لار کی لگی. دا دی پلار پیسہ با تانا تحصیل عدالت کچرو کی نہ لگی. دا پلار با دا اسپتال دا ڈاکٹر دا لیباٹرو چکر نہ ہوئی. دا دا کور کی با ناگہانی مصیبتوں نے تکلیفوں نہ رازی. دا دا لگ رزق کی با برکتی، دا دا کور کی با خوشحالی، امن بی، چین بی، سکون بی، راحت بی، اطمینان بی. نو خپل بچی با عالمان حافظان جوڑو او داغی دا پارا با دا دین دا ہر شعبی سر امین ساتو.
او هر مدرسه ای سره به تعاون کو د خپل محلي امامانو سره به مینه ساتو تعلق به ساتو ځکه دا علم دا د الله صفت دی دا د الله نور دی دا د پیغمبرانو وراثت دی وې ما د جبرائیل علیه السلام نه تاسو کو حضور اقدس صلی الله علیه وسلم فرمای ما د جبرائیل علیه السلام نه تاسو کو ای الاعمال افضل لامتی زما د امت د پر افضل عمل کوم یو دی وی علم عالمان دي جوړ شي علم ته یو عمل نشي رسیدي د دین هر شوبه د علم محتاج ده یو کس عالم نشي جوړې دي ثم ایو یا جبريل اے جبريل یو کس عالم نشي جوړې دي نو بیا زیارت العالم د عالمانو ملاقات لزا د عالمانو خادم جوړ شه د عالمانو سره مینه کوه محبت کوه دا ستاسو لپاره عبادت دی د کور نه چې جمع راځي کور دي چاره دا وکړو نو نیت دا وکړه چې جمع لمزم د خپل امام زیارت بم کوم د یو مسلې ته پوس بم دی کو د خپل علماء زیارت کو دوی سره مینه محبت کو دا عبادت دی دا بهترین عمل دی سراج امتک فی الدنیا والآخرہ استاد امت دیوا لاټین ہدایت رڼا په دنیا آخرت کې عالم دی توبا لمن عرفهم واحبهم خوش قسمت خلک هغه دي چې عالمان یو پیژندل دوی سره مینه وکړه دوی سره محبت وکړه والویل لمن انکرهم وابغضهم فمقدس مکی بدترین خلک هغه دي چې عالمان یو نه پیژندل او د عالمانو سره مینه سکه د عالمانو سره بغض عداوت وکړه د عالمانو نه نفرت وکړه دا په مقدس مکی بدترین خلک دي علم دا د دنیا او د آخرت عزت دی د دنیا دا نسبتونه ناجایز نه دي که بچی نه د ډاکټر جوړ کړو ګناه دی اونې کله موږ چې بیمار شو ډاکټر لزو که بچی نه د انجینیر جوړ کړو موږ چې د مسجد مدرسې د کور نقشه جوړو چا لزو انجینیر لزو د کلی ناظم چیرمن جوړېدل ګناه نه ده د ملک صدر وزیر اعظم جوړېدل ګناه نه ده او دا نسبت د دنیا دی بے وفا نسبت دی الله قرآن کې د ټولي دنیا بارکه فرمای کبیت العنکبوت دا د جولاګي جاله ده دار الغرور دا د دوکي کور دی متاع قلیل دا لګه شان فایده ده لعب ولهو دا لوب ټوکی دی کذل زائل ختمیدون کې سورې دی جناح بعوده د ماشي وزر دی د دنیا غواړو څه حقیقت ستنه او مرګ نه پس د انسان نه دا ټوله دنیا پاتې شو دا یو بالپین ځان سره قبر ته نشي وړي دا خپل واسکټ دا خپل جامع قبر ته نشي وړي دا خپل سپلې چپلې بوټان قبر ته نشي وړي دا بے وفا دنیا به هم دلته پاتې کیږي یو کفن د دنیا توکی خپل ایمان خپل عمل او دا بچي د قران حافظ دی دا دې سپاری قران به دی پاتې کیږي دا ورسره روان دی دا ډاکټر ټول ډیګري او دی دا دلته پاتې شوی د انجینری پاتې شو د صدر صدارت د وزیر وزارت د خان خانی د نواب نوابی دا دلته پاتې کیږي حافظ سره قران روان دی دا حفظ او علم د دنیا او د آخرت عزت دی دا د قبر حسن دی جمال دی عزت دی او دا د ټول قبرستان عزت دی عالم سره د قران او حدیث رڼا قبر ته روانه ده د ټول قبرستان مړی خوشحالي چې د پیغمبرانو وارث را روان دي او دا د میدان محشر عزت دی د قیامت ورځ 500,000 کال ورځ ده تدنا الشمس کا مقدار میل نور به یو میل فاصله کې راکته شي د دې حدیث راوی دا وایي چې ما ته دا پته نه لګي چې د پیغمبر علی السلام د دې میل نه څه مرادو یو میل خو د سړک میل ته وایي بل میل د رنجو سلی ته وایي چې دا نور به څومره راکته کیږي وجیء یومئذ بجهنم الله به جهنم را نږدې کړي او د میدان محشر نه بتاو شي یوم یجل الولدان شیبا ځوانان به بوډاګان شي ورځ به نه ختميږي ولقد جئتمونا فرادا الله یو یو به ما ته مخې ته کېږي یوم اذن توردون لا تخفى منكم خافيه یو یو به ما ته مخامخ کېږي څوک پټې دی نشي او 500,000 کال ورځ دا نور به یو میل فاصله کې راکته شي جهنم بغیر چاپیر د میدان محشر نه توشي وجاء ربك د الله عدالت بولېږي والملك صفا صفا فرشتي به دایره جوړه کی په دغه ورځ به پته ولېږي چې عزتدار خلک څوک دي اين الائمه اعلان بوشي سشو امامان اين العلماء سشو علماء کرام اين الفقهاء سشو فقهاء کرام چې خلکو ته مسائل بیانوي اين المؤذنون سشو د اذان خدمت والا سشو هغه حافظان چې دا غوي په سینو کې زمات دیر سپاری کلام پروتو دا یو طرف ته شي نبي او شفاعت شروع شي حافظ قرآن به 100 کسانو شفاعت کوي د 100 کسانو شفاعت او مور پلار ته د عزت جامع د عزت تاجونه نو حافظ قرآن دلم پیدا ورکړه مور پلارم شفاعت کو 10 کسان د کور نورم جنت ته بوتل شهید با د اویاو کسانو شفاعت کی د چا شهادت چې اند الله مقبول دي حاجی د چا حج خالص ته الله د رضا د پاره دي
دی به د 400 کسانو یا کورنو شفاعت کوي او بیا د هغې نه پس عالم به څومره شفاعت کوي حدیث کې راځي دی علماو ته به د قیامت په ورځ اعلان وشي یا معشر العلماء انی لم ازا فیکم علمی و حلمی الا وانا اريد ان اغفر لكم اذهبوا فقد غفرت لكم اے علماء کرامو دا کوم علم چې ما درکړیو دا زما صفت دی زما نور دی دا د انبیاء علیهم السلام وراثت دی دا رڼا ده د جهنم اور ظلمت دی تیار ده رڼا او تیار نه جمع کوم دا علم د برکت مې وبخل او زی جنت ته او عالم چې جنت ته ځي 100 کسانو شفاعت وکړي نو د عالم په لګو کسانو گزارم نه کیږي که عالم لس کسان جنت ته بوزي نو کلی کې د عالم څومره مقتدیان دي د امام دا نور کلی به د غبګي خوشحاليږي او کله د کور خلک به بوزي نو دی به د څومره کسانو شفاعت کوي د عالم سره مریدان دي سی شاګردان دي سی مقتدیان دي سی خپلوان دي سی دوستان دي سی کلیوال دي سی د علاقې خلک دي حدیث کې راځي اذا اجتمع العالم والعابد على الصراط عالم او عابد چې په صراط تورسي قيل للعابد ادخل الجنه وتنعم بعبادتك عابد تبوي شي په صراط باندې وړه هغه جنت ته استاد عبادت او جزاء او صله بدر ته جنت کې ملاوي وقيل للعالم كيف هنا عالم تبوي شي په صراط باندې ودرېګا واشفع لمن احببت استاجي سوکم خوږي شفاعت کوا فانك لا تشفع لاحد الا شفيع فقام مقام الانبياء ته چې چا شفاعت کې دا د انکار نه کیږي دیو د پیغمبرانو په ځای کې ودرېږي او شفاعت به شروع کی نو دا خلک بر روان شي د سره به تعارف کوي شیخ حسن جان شیخ قبر دی الله د نور نه ډک کی هغه فرمایل وی دی عالم له یو کس راشي او ورته وی مولوی شیخ ما پیژني دی ورته ما خو نه پیژاندي یره جی تاسو زمون کلی تراغلی وي او غرمه وا او ګرمي وا ته ډیر تګي ما کور ته منډه کړ یو یک ګلاس صبح مې راوړی پتا سو مې اوس کلی زاغه کسي دی ورته رایات می شومي پیژاندي نو دا کس ورته وی چې یره جی تاسو له الله اجازه درکړي او د خلکو شفاعت کوي نو زما شفاعت وکا په پولیس رات می واړه وزان سره می جنت ته بوزه وې د عالم په یو ګیلا صبح شفاعت وکي د علماء سره بخیګړی کوي د علماء سره تعاون همدردی کوي مدارس سره تعاون کوي دا په پولیس رات باندې پکار راشي کدا قاری شي په پولیس رات ولاړ یو تور لراشي او قاری شي ما پیژني نو تعارف اور سره کې چیرې ما دا کار کړی یره چې تاسو د بنینو د بناتو مدرسه وا ای لازمکه بکار او اسمکه ما ور کړیو ای کی تعمیر کې د خسته بکار و یو ټرک خسته می دروړی و یو 500 بوري سیمنٹ می دروړی سریه می دروړی و باجری می دروړی و شنګل می دروړی یره چې ګلکارو ما پکې وفته خدمت کړی او ما تاسو طالبانو له جامع راوړي طالبانو له کتابونه راوړي دا احسانات به ورته مخې تکي او د عالم به شفاعت کوي ځان سره سوچو کې دا څه خېګړم دی عالمانو سره کړی دا منګ تاسو پښتانه چې دی مليانو له سور کو خصوصا د خپل مسجد امام لا دا ورته په پولیس رات یادول شي تاسو چې امام له دا تر شیشه ور کوي یې د شرشه متیله چول هغه د جامونه بیا غداغ نشي او کتا ورته دی ویل چې هغه خوشبو می در کړو وی برور دوکا دی کړو شرشه متیل دی را کړو او یا د سخت په دایره کې دوه چکه صابون او دا دومره کفن چې د بالا خبرت نه جوړي تاسو چا ځان له کفن نه جامې جوړی کړی او مړی دی خف کې د مړی د کټ د پاسه چې کوم سپین کفن صادر غړېدلی نو ادم جمعه تراوړو کټ دیم جمعه تراوړو ځکه د جنازي کټ دی هغه ګوټ کې ودرو امام له کمرې ترالی استاد یې تاسو رسپی جامې ډیر خوان کوي چې سپینی جامې واچي مونږ وی چې بس ګورو درته سم پرشتہ کاری ته خو دې د ګور مړی جوړي هغه کفن دی ورکه دین ځان نه جامې جوړی کا تی په ایمان وای چې دا کفن کمره کې پروتي طالب ټول شپه خوب درشي او ته چې مولوی شپ ته مقامک شي یادې کاری شپ ته ما پیژنې تاسو کړی دی یره جیا زمانه امړه وتر اغلی اسخات بچا کې صابون او کفن زاغه سړی وی بداړه دی را لدی خلیل روستي سمې ویلې نشو قسمې ویلې ما مته ترې و او دلته امراته یاد اوس په پشاکوب جنت ته بدی بوزم یا کدی ورته ویل چې ما سرسایه درکړي نو بدا خو در باندې خوده مقرر کړي او ستاپلار بم ورکول اینوس به باندې کړي ما شرمن در کړي هغه دي قرباني کړي وکا مکا بدی ورکول دا ځان سره سوچو کې چې علماء سره کومه خېګړه کړي د خپل مسجد امام د حد درجه خیال ساتي اشرف علي تنوي سي لیکلي د کم قوم امام دي نو دا قوم به ورله په شریک باندې کور والی د امامتۍ کور نه ذاتی کور سار له به دیوباسي نه او امام نه واده کړی قوم برا جمع شي امام له واده وکي خرچه به مقتدیان کوي د امام د بچو د تعلیم خرچه په مقتدیانو ده د کور خرچه په مقتدیانو ده
کپڑی جامی دا په مقتدیانو دي د امام لور پیغله شو وادي په مقتدیانو دي زوی زلمی شو وادي په مقتدیانو دي او موږ دې بدوچه کې صابون ځان خلاص کړو او د عالمانو په قدر کو د علماء را باندې حق دي هر عالم به خپل سر تاج ګڼو دلته د علماء کرام ستاسو د بچو تربیت کوي ستاسو بچو له د قران حدیث رڼا ورکي او ستاسو بچو ته قران خي ستاسو د بچو نه عالمان حافظان جوړي یو عالم به د اسمان د ستورو برابر خلک جنت ته بوزي د دوی خو چې موږ څومره شکریا ادا کوو کم ده دوی سره د هدایت رڼا ده دوی سره د قران او حدیث رڼا ده نومي عالم به د سر تاج ګڼو چرته به د عالم خلاف په جبه نه کولاو هر عالم د سر تاج بګڼو عالمانو سره به مینه کو کوم ځای مدرسه د ورزخي ګړي ور سره کوه تعاون ور سره کوه همدردي ور سره کوه ځکه چې دا مدرسې د هدایت مراکز دي مدرسې به موتا جوړو او دا سيزه کې پیسې ولګو چې د قیامت ورځ د الله ته پوښوږي الله به ته پوښتنه کوي وان عمره فيما افنا عمر دې څخه ختم ده وان شبابه فيما ابلا ځواني دې څخه زړه کړه وان مال من اين اكتسبه وفيما انفقه مال دې کم ځای وګټو کم ځای دې خرج کو وان علم ما زامل فی په خپل علم دې سونه عمل کړو علم نو سکه جسمک سونه خسته جسم می درکړ ونرويك من الماء البارد وسخت ګرمۍ کې بدیه کې وبش کړي ما ملت لهذا اليوم دې ورځ د پاره دې کوم عمل کړي ما غرك بي كم شيء دوکا کې چولې مالک اذا رايت المنکر فلم تنکره زما احکامات ما تیدل ستاسو له درد نه پیدا کړي نو مال دا شي کې ولګو چلته خو دې شو عمر امانت ته سوانی امانت ته دا مال دا امانت ته یره جی مال باندې ما مسجد جوړ کړه ما مدرسه جوړ کړه ما په قران او حدیث باندې خرج کړه ما د الله په دین خرج کړه د الله په لار کې می خرج کړه دا شي کې خپل مال لګو دا زمون پیسې کم ځای لګي زمنګ د دې زمانی د مسلمان پیسې په کویدن باندې لګي په سالګیره باندې لګي په نخو په نکریزو په اورا باندې لګي په جنجو په پالنګ باندې لګي چرته د دې علماو نه د پوښتنه چې دا کارونه جایز دي دا د اندوانو په اخر رسمونه دي او زمنګ ټوله پیسې په دې باندې ولګي ته چې په نخو په نکریزو په اورا او په کویدن او په جنجو په پالنګ په دې باندې پیسې لګي نو راشه مدرسه کې ولګو په عالمانو ولګو په مسجد ولګو په قران او حدیث کې ولګوا او د عالمانو د پوسوکه چې د پیسې کم ځای ولګو په دې مړو په چې د موږ چې شکو دا د لومبۍ ورځې خیرات درې مینه واده جوړ شوی دي دونه خوانچرا شي او ساده وريجو زیړی وريجو دا چرګو دا نری وکاو دا الوا او دا شاک دا د نیامړه د کده نیا واده دي څومره خرچي به منکو چرته د پوس کړی چې دا کارونه ټیک دي دا جونیو دا سلوخته او دا کال خپل پیسې به صحیح ځای کې لګو او د علماو نه به تپوس کو چې کم ځای زمال خرج کړي او یو بچي به کم از کم عالم جوړ کم از کم یو بچي به کور کې حافظ او عالم پیدا کو دې ته ټول نیت وکړو ان شاء الله او دین نه یریږي چې دې به خوري رازق څوک دی الله دی موسی علی السلام ته وی الله پاک دا کانی پام سو کانی وو مات شو دویم وروت وی دا دویم پام سو مات شو دریم وروت چې دریم پام سو او هغه مات شو نه کې او چنجي وروت په کې شنه پانه ده او چنجي وی سبحان من يراني ويسمع كلامي ويعرف مكاني ويرزقني ولا ينساني ډیر پاک دی هغه ذات چې زور تخکارم زما आवाज اوري زما کور پیژني مال دل ته رزق راکې زم تیر نه چې په چینجیله پدریو کانو کې دن رزق ورکي ما طالب رزق نه راکې او زما استاد بچي به عالم او حافظ شي دل الله رزق نه ورکي الله خالق دی مالک دی رازق دی رب دی معبود دی حاجت روا دی مشکل کشا دی او یو شیز د الله د علم نه بهر نه دی فيرى دبيب النملة السوداء في ليلة الظلماء على صخرة السماء تک تور شپدا تور غر تور غټه تور میږي او دا میږي روان دي د دې خپونه یو لکیره جوړي الله وی اغه لکیره ماته د عرش نخکاری یو شیز د الله نه پټ نه دي یو بچي به حافظ او عالم جوړو ٹھیک ده ان شاء الله او تاسو وی خوري بس دی علماء نه تاسو کې تاسو سفرې دوی لوګه بستر ګونه دي دا د یو ټیم خوراک دوی درې ځل کی په واسکټ په جیب کې د مېدی میپرازول ګولې ګرځي د رمضان نه علاوه دوی لوګه نه لیدل اخلاص سره یو بچي مدرسې لور او بل دا چې په خپل به ان شاء الله تبلیغ کې وختونه ولګو ځکه دا کشران دي مشرانو ته ګوري تبلیغ معاشره بدل کړه ځوانانو لګيري ورته زنانو ته بورخي په سر کې دا جورابي دستاني د عالمان د حافظان د طالبان دا چمک دمک په ټوله دنیا کې په 180 ملکونو کې د تبلیغ مهنت روان دي
او انقلاب رالی د افریقی په ملکونو کې مدرسې جوړې شوې د یورپ په ملکونو کې مدرسې جوړې شوې دې مهنت ټول نیتو کوي مشران دي کې وختونه ولګوي بچي مدرسو کې داخل کوي او د علماء سره کلک رابط او تعلق بساتو الله دې په دې ټولو خبرو دا عمل کولو توفیق راکړي او دلته دا کما اداره د الله دې غټ د هدایت مرکز جوړ کړي او الله دې مزید ترقی نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین